وین څوک به کابل او پېښور یادوي، څوک به ښایست د اشنغر یادوي، او د چا خیبر د چا تیرا ښخه ده، زما دا ټوله پښتونخوا ښخه ده. د مشاعرې په دې برخه کې اوس وارث زموږ تان شاعر نوي شاعر ښاغلي ظاهر خان احمدزي ته ښاغلي ظاهر خان احمدزي څخه هیله کېږي چې راشي خپل شعر تاسو ته راوړي. ظاهر خان احمدزي شعر روان دی. دا څوک دي؟ دا څوک دي چې تاریخ او په زمان مشک لري، احساس مو راته وژني په ایمان مشک لري، موږ سر د هر جنجاله د خپل سر په بیه جګ دی، زموږ په قوي عزم او پیمان مشک لري، فطرت کې مو ځای شوې ازادي د خپل ولس ده، فطرت کې مو ځای شوې ازادي د خپل ولس ده، زموږ په قوي عزم او پیمان مشک لري، باتور د زمانې هم په ملکو مو واکداري وه، باتور د زمانې هم په ملکو مو واکداري وه، زموږ د جد په ځمکه او اسمان مشک لري، ولس مو راته وژني د پردي سامراج په امر، ولس مو راته وژني د پردي سامراج په امر، زموږ په ارادو د زړه او ځوان مشک لري، دښمن که مې په خپلو کې نفاق ته سره بولي، دښمن مې که په خپلو کې نفاق ته سره بولي، په پوهه متانت او پاک وجدان مشک لري، ډېر زر به یې خپل عقل په سر راشي لرې نه ده چې څوک مو په بري د جنګ میدان مشک لري، نن هر څه نه ورونو د یووالي ضرورت دی، یو کېږي هر افغان په دې ارمان مشک لري. یو بل شعر دی د پلار نیکه پټکی چې پښتون شي له پښتو نه بې خبره، لکه دوړه چې شي پورته له تورغره، د نیکونو په نوم ویاړي قرار ناست وي، پلار ګټلي شملول وي د ترې لره، نن غیرت یې د وطن په ناوې نه وي، نه یې قول د پښتون وي نه خبره، په توپان د سرمایه کې ترې ځان ورک شي، تش په نوم د پښتون شي سپکه ککره، په پښتو کې غږېدل څه پښتو نه ده، څو ولاړ په میدان نه وي ښه په نره، چې د بیټ نیکه په رنګ خپل ځان اتل کړي، چې د بیټ نیکه په رنګ خپل ځان اتل کړي، د نفاق خویونه لرې کړي سره، د امو او اباسین اتفاق جوړ کړي، یو اواز شي له پامیره تر خیبره، د خوشحال مورچلې کلکې کړي اټک کې، د خوشحال مورچلې کلکې کړي اټک کې، د افغان په نن کړي بیا توره رابره، تمدن د تاریخي بلخ را ژوندی کړي، تمدن د تاریخي بلخ را ژوندی کړي، یو قدرت شي له کابل تر پېښوره، خدمتګار به سر له هسې پښتون جار کړي، چې پټکی د پلار نیکه تړي سره. اوس دا یو بل شعر دی په ایران کې سره په دار، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، څه مړه په جنګو کې څه فرار شولو، شو افغانستان د بزکشي میدان، شو افغانستان د بزکشي میدان، د هر پهلوان شو د مستي میدان، څومره بدبختیو کې د چار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، ډېر په پاکستان کې سرګردان شولو، خپل په داورتګ لا پښیمان شولو، ډېر مو په ایران کې سر په دار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، ځینې په روسیه ځینې یونان کې مري، ځینې د ترکیې په بیابان کې مري، ډېر لاره کې بهر ته ګزار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، څوک خف په کفن څوک بې کفن شولو، څوک خف په وطن څوک بې وطن شولو، څوک بیا د ماهیانو د خولې ښکار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، څه ښایسته ځوانان زموږ وزګار ګرځي، په پردو ملکو کې دوی نهار ګرځي، ای خدایه له ژوند ځینې بیزار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو. ای مورې نور مه ژاړه لوګی دې شم، ای مورې نور مه ژاړه لوګی دې شم، اوښکې دې کړه پاکې سپیننی دې شم، ستا بیا د دیدن سترګې په لار شولو، موږ افغانان څه خوار و زار شولو، موږ د ملي وحدت همکار نه شولو، ای حافظ ملیا
هوښیار نه شولو ګل نه شولو ګلبڼ نه شولو ګل نه شولو ګلبڼ ته هسې خار شولو مونږ افغانان څه خوار و زار شولو د اورېدنې ډېره مننه